السلام علیکم. زمانو ډاکټر نازia سلطانه د سدیس میډیکل کمپلیکس کې ایز ا کنسلټنټ ګاینیکولوجست کار کوم. دلته زموږ چې کوم ټایمینګز دي هغه د سحر 8 بجو نه مازیګر 4 بجو پورې دي. نن چې کوم ټاپک مې تاسو لپاره راغلی يم اپ پریگننسی کې د وینې کمی دودي د دومره اډوانس ټایمینګز باوجود هم زموږ خلکو کې د آگاهی ډیر زیات کمی دي. زیاتره پیشنټ چې کوم مال راشي نو د هغوی ایچ بی په ډیر زیات کم لیول باندې د هغه ایچ بی کمی د وجنه د هغوی خپل بیمار وي او دغه سره دغه د ماشوم چې کوم نشو ما وینو هغه افیکټډ وي. په دې کې ما وی دا ضروري وګڼل چې زه داسې اویرنس ورکوټي ویډیو جوړه کم او هغه خويندې دي زموږ په خبرو باندې عمل وکړي. زه ګوره تاسو دا ویم چې نورمال ایچ بی چې کوم کنسیډر کوو نو هغه موږ وایو چې 10 ایچ بی نورمال ده. خو 10 ایچ بی نورمال نه ده. چې کوم زموږ نورمال ایچ بی د فیمیلز لپاره هغه 11 to 12 ده. پری پریگننسی چې کوم ټیسټونه دي په هغې کې پری پریگننسی د انیمیا کریکشن ډیر زیات ضروري دی ځکه چې یو حمل کېدونه مخکې د هغې انیمیا کریکشن وشي نو په بعد کې د کمپلیکیشنز باعث نه جوړیږي. خو چې یو پریگننسی د شروع نه د هغې کې د وینې کمی وي په زنانه کې او هغې بیا پریگننسی وشي بیا په فرست ټرایمسټر کې د هغوی خوراک ته هم زړه نه کېږي ومیټینګ هم کېږي د فرست 3 میاشتو کې د هغې خوراک سم نه هغې د وجه نه د هغې انیمیا نور هم د هغې په بدن کې زیاته شو چې په سیکنډ ټرایمسټر کې موږ ته هغوی بیا راځي په 4مه میاشت کې په 5مه میاشت کې نو د هغې ایچ بی 6 7 یا 8 ته رارسېدلي کوم چې د ماشوم د ګروت لپاره ډېر زیات خطرناک دی. نو داسې پیشنټس ته به زه ویم چې تاسو خامخا چې کوم نیولي کپل واده وشي او هغوی خپل پریګننسي پلان کول غواړي نو په ړومبي انیشل ټیسټ کې دی هغوی خپل ایچ بی ټیسټ خامخا وکړي چې هغوی ته په وخت خپل د انیمیا باره کې پته وي چې هغوی مخکې کم راتلو واله پریګننسي ده د هغې لپاره د مدر بوډي چې وي نو هغه پریپیر وي. دې سره لاست ټرایمسټر کې چې کوم پیشنټس موږ ته راځي او د هغوی د وینې کمی وي نو هغوی له بیا موږ مختلف سپلیمنټس ورکوو یا انجکټیبل آیرنز ورته لګوو یا اخر کې بلډ ټرانسفیوژن ته هم خبر لاړه شي. نو د هغې هر څه مخنیوي په دې پکار چې د میډیکیشن سره دوی په خپل ډایټ باندې هم توجه ورکړي. داسې ډایټ استعمالوي چې په کوم کې د انیمیا د وینې کمی برابرېږي. هغې کې مختلف غوښه شوه انډې شوې د دوی پیو استعمال شو کلیجي شوه پالک ساګ شو ټماټر شو سیوان شو چې کوم عام کور روټین کې زموږ خوړل کېږي. موږ دا نه وایو چې داسې څه های فای خوراک دي چې هغه مطلب د هغوی د وس نه نه خو چې کوم دا زموږ په خپل کور کې دی پالک سپینچ چې کوم دی هغه د آیرن ډېر غټ سورس دی هغه په هر کور کې موجود دي. ټماټر دي هغه دی استعمالوي سیوان دی استعمالوي د چکندر جوس ته استعمالوي او وسره د خپل چیک اپونه روټین کې ساتي ځکه چې زیاتره پریګننسي څوک په فرست ټرایمسټر کې چیک اپ وکړي بیا په لاست ټرایمسټر کې راشي نو د هغوی هغه نور ټول ټایم چې وي نو هغه ان ډایګنوزډ پاتې شي او یا خو ماشومان مذوبان شي یا په آی او جی آر پاتې شي یا پریټم برث پکې وشي. نو داسې حادثو نه لپاره ضروري چې تاسو په ټایم باندې خپل ټیسټونه وکړئ او خپل هسپتال سره او خپل ډاکټر سره رجوع وکړئ. مهرباني. تھینک یو.